अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। په نننۍ ویډیو کې به مونږه څه داسې شان ایډیټینګ کوو، خو د داسې شان ایډیټینګ لپاره به تاسو یو داسې شان تصویر وباسئ او بیکګراوند به ترې نه هټئ. که تاسو ته چیرې د بیکګراوند ختمېدو طریقه نه درځي نو په ډسکرپشن کې د یو ویډیو لینک موجود دی، هغه ویډیو تاسو وګورئ. نو هغه ویډیو د لیدلو نه بعد به تاسو په یو کلیک سره د خپل تصویر بیکګراوند ختمولی شئ. چې کله تاسو بیکګراوند ختم کو نو تاسو به بیا د PicsArt اپلیکیشن اوپن کړئ او په دې پلس نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې به د بیکګراوند چې کوم دی دا به د PicsArt اپلیکیشن ته راوړئ. دلته کې به تاسو په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او کوم تصویر نه چې تاسو بیکګراوند ختم کړی وي هغه به تاسو راوړئ، دلته داسې طریقې سره به ولګوئ. بیا به تاسو په ایفیکټ باندې کلیک وکړئ او دلته کې آرټیسټیک باندې کلیک وکړئ او فیټل ون باندې به کلیک وکړئ او داسې طریقې سره به دا ولګوئ. او بیا به تاسو برا په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. چې کله تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ نو اوس به تاسو دلته راشئ او بیوټي باندې به تاسو کلیک وکړئ او سموث باندې به کلیک وکړئ. هارډنس به لږ مخکې کړئ، زیات پکړئ او سیز به ورته لږ کم کړئ او تصویر به ځان ته زوم کړئ. داسې طریقې سره به تاسو خپل تصویر ته سموث وکړئ چې تاسو فیس لږ صفا ښکاري. چې کله دا تاسو وکړئ نو تاسو ته بره د ټیک مارک نشان ښکاري، په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او بیا به تاسو فیکس باندې به تاسو کلیک وکړئ او داسې طریقې سره به تاسو بیا دوباره یو ځل بیا به تاسو سموث وکړئ. چې کله دا تاسو وکړو دلته نه به تاسو منتخب کې خپل تصویر مطابق سره نو بیا به تاسو په بره په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. چې کله تاسو په ټیک مارک باندې کلیک کړو اوس به تاسو دلته ایډیټ فوټو ته راشئ او دا PNG چې کومه دی دا به تاسو داسې طریقې سره دلته ولګوئ. چې کله دا تاسو ولګوله دلته کې که تاسو ته څه غلطي وي د کې نو تاسو بره په برش نشان باندې کلیک وکړئ او هغه ترې نه ریموو کړئ. او که د دې بیکګراوند لینک تاسو ته پکار وي، چیرې د بیکګراوند که تاسو ته پکار وي نو د دې لینک په زه په ډسکرپشن کې ورکم. تاسو هلته نه د بیکګراوند او د مفلر PNG چې کومه دی او داسې نورې یا دوې PNG زه دلته کې استعمالوم، د دغو ټولو لینک په زه په ډسکرپشن کې ورکم، هلته نه تاسو دا ډاونلوډ کولی شئ. چې کله دا تاسو وکړو نو تاسو به بره په پلس نشان باندې کلیک وکړئ او په ایډیټ فوټو باندې به کلیک وکړئ. د PNG چې کومه دی دا به راوړئ، داسې طریقې سره به ولګوئ. چې کله دا تاسو ولګول په ټیک مارک باندې به تاسو کلیک وکړئ او اوس به تاسو دلته راشئ یو ځل بیا به په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او دا تصویر چې کوم دی دا به تاسو د PNG چې کومه دی دا به تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ. بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ او اوس به تاسو دلته کې راشئ په ایډیټ فوټو باندې به یو ځل بیا کلیک وکړئ او دا لیکلو PNG چې کومه دی دا به تاسو راوړئ او دلته کې چې کومه دی په بلینډ باندې به کلیک وکړئ او سکرین ته به راشئ او داسې طریقې سره به ولګوئ. بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ او اوس به تاسو ډراو ته راشئ او د تصویر په خپل موبایل کې سیو کړئ. د تصویر چې کوم دی دا به اوس کلر دپاره په لیټ روم اپلیکیشن کې اوپن کړئ. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو پلیز ویډیو لایک یې، کمنټ پې وکړئ او د خپلې رای اظهار په کمنټ کې مونږ ته لازمي وکړئ. که تاسو ته ویډیو کې څه قسم ته مسله هم وي نو تاسو مونږ نه په کمنټ کې تپوس کولی شئ او په ډسکرپشن کې زمونږ د واتساپ ګروپ لینک موجود دی، هلته تاسو په هغه باندې کلیک وکړئ نو تاسو به زمونږ د واتساپ ګروپ جوین کړئ. هلته کې بیا تاسو مونږ نه په وایس میسیج کې هم تپوس کولی شئ. او که تاسو چیرې داسې تصویر جوړول غواړئ نو د دې بیکګراوند لینک او چې څومره PNG دلته کې ما استعمال کړي نو هغه ټولو لینک په ډسکرپشن کې موجود دی. تاسو په هغه لینک باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته به د PNG او د بیکګراوند به تاسو ته راشي. سمپلی تاسو یو ساعت ته په ګوته کېدئ نو تاسو ته به سیو ایمیج یا ډاونلوډ ایمیج به ولیکي، په هغه باندې به کلیک وکړئ او د تاسو په موبایل کې به د بیکګراوند او PNG ډاونلوډ شي. او که تاسو چیرې غواړئ چې مونږ تاسو ته داسې مزید ښایسته ویډیوګانې جوړې کړو نو پلیز د ویډیو د لاندې به تاسو ته د لایک بټن ښکاري، په هغه لایک باندې تاسو کلیک وکړئ او معمولی شان ښکته کوز شئ او هلته کې به تاسو ته کوم ایډیټ او پبلیک کمنټ ولیکي. هلته کې مونږ ته یو کمنټ هم وکړئ. په لایک او په کمنټ باندې تاسو نه هیڅ هم نه ځي، خو زمونږ حوصله افزایي په ده باندې کیږي. او که ویډیو مو خوښه شوې وي نو پلیز زمونږ د پشتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل سبسکرایب کول مه هیروئ
د ویډیو د لاندې به تاسو ته د سبسکرایب بټن ښکاري، په هغه باندې به تاسو کلیک وکړئ او په خوا کې به درته ګنټې راشي، په هغه باندې به هم تاسو کلیک وکړئ چې زمونږ هر یو ویډیو د ټولو نه مخکې ستاسو ته رسي. چې کله تاسو PicsArt د لایټ روم په اپلیکیشن کې دا تصویر اوپن کړل نو دلته کې به تاسو ورته ښایسته شان کلر وکړئ څنګه چې زه کوم نو تاسو دا کتلی شئ. چې کله تاسو د کلر وکړو په ډن باندې مو کلیک وکړو نو اوس په تاسو دلته د آپشن ته راشي او کلیریټي چې کومه دی دا به تاسو معمولي شان مخکې کړئ او ویګنیټ چې کوم دی دا به تاسو داسې ښکته کړئ چې سټیډونو نه تیاره راشي، تاسو تصویر به ښایسته ښکاري. او بیا چې ورپسې کم آپشن دی دته به راشي او شارپینګ چې کوم دی دا به معمولي شان مخکې کړئ او نایس روډکشن چې کوم دی دا به معمولي شان مخکې کړئ او کالر نایس روډکشن چې کوم دی دا به هم تاسو معمولي شان مخکې کړئ. نو تصویر تاسو ګورئ ښه صحیح طریقې سره ښه ښایسته طریقې سره برابر شولو. د سیو کېدو دپاره به تاسو بره په 3 ډاټ چې کوم تاسو ته ښکاري په دې 3 ډاټ باندې به تاسو کلیک وکړئ او سیو ټو ډیوایس باندې به تاسو کلیک وکړئ او های کوالټي باندې به ټیک مارک وکړئ او په اوکې باندې به کلیک وکړئ نو د تصویر به تاسو په موبایل کې سیو شي. د نننۍ ویډیو دا د بلې ویډیو پورې خپل ورور عرفان الله ته اجازت ورکړئ. په لوی الله مو سپارم، د الله په امان.